السلام علیکم و رحمت الله و برکاته زه دولت خان عمر استاس په خدمت کې ور بیا حاضر یم د نیو کلاس سره او د نیو پروګرام سره معذرت ډېر ډېر غواړم مشتي کلاسونه لږ وزن لدل هغه څه ذاتي مصروفیات او څه د ډیوټیز چې کوم زموږ ډیوټیانې دي د هغو د مصروفیات په وجه باندې نو مشتي څلیر شو نو انشاءالله که خدای کړي ول د ننه سبا باقاعده بلته مشتي خپل کلاسونه شروع کړو د دې درمخه موږ مایکروسافټ ورډ ویلیو بیا موږ مایکروسافټ اکسل ګرځا ختم کی نن موږ چې دی مایکروسافټ پاورپوینټ چې دی هغه دریم پروګرام دی دا ان شاء الله مشروع کو دا پروګرام دی چې کوم مشتی ته په شارټ کورسز کې اکثر اوقات ویل کیږي او ډیوټیز چې کوم د خلکو ډیوټی یعنی دی یا مثال کمپیوټر اپریټر جوړیږي یا په یو دفتر کې کار کوي یا یو جاب د پاره اپلای کوي اکثره د دې پروګرامز چې دی هغه ډیر ضرورت پېښیږي په دې پروګرامو کې چې دا کوم درې پروګرامه دي د دې اکثریت زیات استعمال دي لکه مایکروسافټ ورډ مایکروسافټ اکسل او مایکروسافټ پاورپوینټ پاورپوینټ اکثر اوقات هغه خلک استعمالوي چې هغه یا ټیچران وي یا سټوډنټس وي یا یو پروجیکټ مثال یو د شروع کړي د هغه منیجری مثال هر سړی استعمالوي چې خو د دې زیات تر ایسه چې د هغه موټیویشنل سپیکر زم استعمالوي یو پروګرام یو پریزنټیشن جوړ کړي یو سټوډنټ دی هغه پریزنټیشن جوړ کړي بیا الته پر چکم پروجیکټر باندې پر هغه باندې ورته ډسپلی کوي یا ټیچرز وي یا پروجیکټ منیجر یا یو ټریننګ دا اکثر اوقات چې دی هغه د دې پروګرام سره واسطه کیږي نو ان شاء الله مشتي به دا مکمل ډیټیل باندې وایو مایکروسافټ پاورپوینټ چې دی هغه خو ماوتی تو ویل چې دی پرپس چې دی هغه کچری یو سړی سره مایکروسافټ پاورپوینټ انسټال وي په خپل کمپیوټر کې په دې کې کچیر راسي مشتي هر ځای چې مشتي مایکروسافټ افیس انسټال وي په هغه کې کوم کوم پروګرامونه وي هغه د دې کې څخه دی اوپن کولای شي بل ذریعہ دا دی چې دی په خپل ډیسکټاپ باندې کچیر ته د سره شارټ کټ انسټال وي دی انسټال باندې هغه باندې اوپن کولای شي او د دې درې طریقه چې کوم ده هغه مشتي د وین یعنی رن کمانډ باندې مشتي اوپن کولای شو رن کمانډ د پاره چې دی هغه کچيري ستاسو سره تي په کیبورډ کې وینډوز بټنه او دا هغه سره سره آر بټن وو یا د تپدې کې ویل کې چې رن د رن کمانډ چې کوم دی دا کمانډ دی پر دې باندې اوکی کې یا د وینډوز کیچ وو دغه بعد ته سره ونه سره آر د بدارن کمانډ د تخلاص کی په دې کې بتلې کې پاور پاور داسې کور پی ان ټی پاور پی ان ټی چې تک وخت ولې کې دا شارټ کټ دی چې دی تا ته دا مایکروسافټ پاور پوینټ کوم پروګرام دی اپلیکیشن چې دی دا بتې تا ته اخلاصي اوکی کې نه بدر تخلاص اوس فلاله دا وخت ما سره دوه دنې دی یو چې دی وان دی یو چې دی بار هغه ته دی دغه څه چې کوم دا بعض اوقات په انټرویوز کې پښتنه د څه کیږي چې مایکروسافټ ورډ څنګه خلاصيږي هغه شارټ کټ چې دی وین ورډ دی هغه رنګه د اکسل غدي اکسل و اکسل خلاصي او دا رنګه چې دی دی شارټ کټ باندې کوم وخت موږ خلاصو پران کمان باندې نو دی پاور پی ان ټی باندې به خلاصيږي کچیر تیز مش په چینل باندې نو یاس مر چینل سبسکرایب کی او د بیل آیکن نو یچ مر دا روان ګر کلاسونه و تاسو ته در ورسی شي مایکروسافټ پاورپوینټ چې کوم وخت خلاص کی دغه مخامخ چې کوم شیپ دی په دغه رنګه شیپ هم بای ډیفالت دی تاسو د ښکار کیږي په دغه شیپ کې ماوتی ته مخ کې د شولې دی چې د دې خپل ایریاز دی ګوره د دې ځګي صدر دې ځګي پرې چې کوم دی دا ګر د ایریا ته ریبن ویل کیږي پریبن کې درې شان دي یو دی ټیبز دي ته ټیبز وړي خلک مینیوز ورته وایي خو ډیر خلک ټیب د هغه د خپل نوم چې دی ټیب دي هوم ټیب انسرټ ټیب ډیزاین ټیب ترانزیکشن انیمیشن سلو پریویو اډونز ارشی چې کوم دي هغه د دې ځګه سره هم نتی سره موجود دي
د دې سره سره موږ سره په دې کې په ریبن کې بیا هو یعنی ټیپس دي په ټیپس کې بیا ګروپس دي ګوره دغه ځکه چې صدر دغه ځکه پر دا یو ګروپ دي د دې ځکه صدر دې ځکه پر بل ګروپ دي بیا د فونټ ګروپ دي پیراګراف ګروپ دي ټرایانګل ګروپ دي ایډیټینګ ګروپ دي په ګروپ کې بیا دننه کمانډز موږ سره موجود دي دا پیسټ کارت کافی او فارمیټ پرنټر دا جلا چې دی ان ګروپ په ګروپ کې کمانډز دی بیا په دې کې کمانډز دی په دې کې کمانډز دی پر دې به ان شاء الله که خدای کول مشتي راځو دا غرنګ په هر ټیپ کې ګروپس دی او په ګروپس کې کمانډ دی دا سر باندې چې کوم شیش کار کیږي دی ته کویک لانچر وای دی بای ډیفالت د سیو بټن کې سیو کړه دا یعنی ژر او بهرال کچیر مشتي شارټ کټ کیز زده وي د دې شانو مرته بیا ضرورت نه کیږي انډو ریډو اور موږ په خپل مرزي باندې نور هم د دې اډول شو سب سره موږ سره دلته پر ټایټل بار دی ټایټل بار باندې کوم پریزنټیشن موږ په لاله ما پریزنټیشن 4 دی دا اوس دا چې کوم خلاص شوی دا پریزنټیشن 4 دی دلته کچیر موږ دا فایل په کوم نام باندې سیو کو هغه نوم به د دې راځي مایکروسو پاور پوینټ هم دې پروګرام نه دی دا بعد از موږ سره درې بټن دی یو د مینیمایز بټن دا او سات سات د مینیمایز سره سره اوس موږ دا خنو دوه دنه خلاص دي مینیمایز بټن دا د مینیمایز سره سره موږ بل ته میکسیمایز کولای شو او په دې کې بل آپشن دی زموږ سره دا دوه بټن په دې دوه کار کوي یو مینیمایز او د ریسټور بټن دا په دې دوه ان بوز دا مینیمایز شو او با ریسټور شو یو دا سره زموږ سره دا کلوز آپشن دی کوم چې موږ دا او مکمل پروګرام دی هغه کلوزي ختمیه دا بعد از موږ سره دا ګوره دا سلایډز موجود دي دا سایډ بار دی په دې سایډ بار کې موږ چې څونه سلایډونه خو یو اخو دوا اخو درې اخو پراغه باندې ان شاء الله مشتي راځو صرف نو ما مقصد دا دی چې دا دې نمونه از دا کې دا سلایډز دي دا سلایډ دی ګوره په دې باندې مشتي کار کو په سلایډ کې به چې دي تاسو ټیکس باکس در کړی دی ټیکس باکس دې په دې کې به مشتي کار کو پر دې باندې مخ مشتي راځو پر دې باندې کار کو دلته چې دی کلیک ټو ایډ نوٹ دا ار یو سره جلا جلا نوٹس ایډ ول سه پر دې باندې ان شاء الله مشتي راځو لاندې بیا موږ سره دی سټېټس بار دی سټېټس بار کې یو دا شی مشتره شو کې ګوره ک پر دې ځګي باندې مشتي وګورو سلایډ یعنی پیجز دی څو سلایډ مرتي اخس دی یو سلایډ دی دوه درې څلور ار څو سلایډ چې ته واخی دلته اغه نو سلایډونه تاسو ښکار کی یو سلایډ دوه سلایډ ار څو چې اغه تاسو چې ته څو سلایډونه اخی اغه نو بیا تاسو ښکار کی اوس فلانه یو سلایډ دی لکه موږ سره یو پیج د دوه درې ار پیج چې اغه بیا تخکول شي کچیره تیز موږ یعنی نیو سبسکرایبر یست موږ مایکروسافټ ورډ یا مایکروسافټ اکسل وست وګوري پاره کې به ان شاء الله مکمل ډیټیل د دغه شان درکول سم خو البته بیا هم زه وتی تر ریویژن درکول دا بعد زموږ سره افیس تیم د دې چې کوم فلاله د غصب یعنی تیم د دې چې کوم تیم دی لکه د موبایل تیم دا اوس فلاله افیس تیم باندې ولاړ دی تیم یې څنګه چینج و دا به بات کړه د انګلیش انګلیش دا وخت چې موږ کوم انګلیش لیکو په دې کې دا کوم کار چې کیږي دا یو اس انګلیش دی د امریکن انګلیش باندې مشتي کار کو دا سره سره زموږ سره بیا دلته پیج ویوز دی بیا موږ ته په مخ کې سلایډ سلوټر دی وغیرہ وغیرہ مختلف انداز دی برغه بیا ان شاء الله خدای کول موږ دی ګایش دا سره سره زموږ سره دوته د زوم اوټ او د زوم ان بټن دا ور کچیر موږ دی دا زوم کو زیات زوم کو زوم ان کو دلته بیا زموږ سره بار سره سیدیته بار زوي یو دی ورټیکل بار او یو دی هوریزنټل بار هوریزنټل بار چې کوم پروت دی و دې ته هوریزنټل بار وای او چې کوم ولاړ دی و دې ته ورټیکل بار وای دې ځکه سره موږ که خدای کول مزید به بیا په دې نور کلاسو د کې به موږ که خدای کول دا نور کار کوو دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان